عبدالله ترمنځ د جوړجاړي هڅې. زلمی خلیلزاد د اشرف غني او عبدالله ترمنځ د جوړجاړي تازه هڅې پیل کړي دي. واقع دا ده چې جوړجاړی او منځګړیتوب روانه ده. بهرنیان هڅه کوي، زموږ مشران د افغانستان مشران هڅه کوي چې یو حل لاره پیدا شي. د یو اړخیز مرکچي پلاوي پر ټاکلو نیوکې یو شمېر سیاسي مشران وایي د مرکچي پلاوي په اړه له موږ سره مشوره نه ده شوې. به صورت قطع امرای هیچ یک حزب تا به حال صحبت نشده. او د کرونا ویروس له امله د نړیوال اقتصاد اغېزمنتیا د ایران ولسمشر حسن روحاني وایي ایران د دې ویروس د اوج له نقطې اوښتی دی. سلام، د شپږو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1398 هجري لمریز کال د کب 26 او د 2020 میلادي کال د مارچ 14مه نیټه ده. د هم پوره خبرونه بیان سید ادریس سادات. د افغان سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هڅه کوي چې د ولسمشر غني او عبدالله ترمنځ جوړجاړی وکړي. ولسمشر ماڼۍ له ټولو معترضینو سره د رامنځته شویو ستونزو د حل خبره کوي او وایي افغان حکومت د راپورته شویو ستونزو د حل لپاره چمتو دی. په ورته مهال سپېدار ماڼۍ هم مني چې د دواړو مشرانو ترمنځ د جوړجاړي لپاره هڅې روانې دي. دا په داسې حال کې ده چې زلمی خلیلزاد د جرمني د 13 کلونیز سره په مرکه کې د افغانستان سیاسي اختلافات د سولې پروسې لپاره خطرناک بللي دي. سره له دې چې په دې وروستیو کې په هیواد کې سیاسي اختلافات پر خپل ځای پاتې او د هواري لپاره یې کار نه دی شوی، خو د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هڅه کوي چې د دواړو خواو ترمنځ جوړجاړی وکړي او مخالفتونه پای ته ورسوي. سپېدار ماڼۍ هم منلې چې د دواړو مشرانو ترمنځ د جوړجاړي هڅې روانې دي. واقع دا ده چې جوړجاړی او منځګړیتوب روانه ده. بهرنیان هڅه کوي، زموږ مشران د افغانستان مشران هڅه کوي چې یو حل لاره پیدا شي. په ورته وخت کې ولسمشر ماڼۍ وایي افغان حکومت هڅه کوي څو له معترضینو سره خبرې وکړي او راپورته شویو ستونزو ته مناسب حل پیدا کړي. بلا شکه د افغانستان حکومت په ټول هغه ستونزې او مشکلات چې راولاړ سوي دي ټینګار پر مذاکرې او پر خبرو اترو باندې دي. موږ غواړو چې ټول معترضین د خبرو اترو او د مذاکرې له لارې ستونزې حل کړي. په ورته مهال د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په افغانستان کې سیاسي مخالفتونه د سولې پروسې لپاره خطرناک بللي دي. خلیلزاد د جرمني د 8 سره په مرکه کې ویلي چې دا اختلافات باید هر څه ژر پای ته ورسیږي. دا خطرناکه ده. د افغانستان د ټاکنو کمیسیون اشرف غني ګټونکی اعلان کړی. عبدالله دا نتایج نه مني او د انتخاباتو پروسې په اړه اندېښنه لري. مهمه دا ده چې اوسنی سیاسي کړکېچ په تاوتریخوالي بدل نشي. که سیاسي اختلافات په تشدد واوړي، پر امنیتي ځواکونو د سولې پر بهیر او په ټوله کې د افغانستان پر وضعیت منفي اغیز کوي. موږ شپه او ورځ لګیا یو چې ټولې خواوې وهڅوو چې داسې ونه شي. له دې سره په یو وخت د ملي شورا غړي د روانو سیاسي مخالفتونو په اړه اندېښنه لري او د یوې مناسبې حل لارې غوښتنه کوي. و اکنون هم اگر سران افغانستان یک اجماع ملی و هم شمول را به وجود نیاورند که همه مردم افغانستان خود را در آینه اون ببینند و با یک هیئت قوی مذاکره کننده به طرف طالب نروند، حقیقتا که واضح و روشن است که میدان به نفع طالب ختم میشه و ساحات زیاد و زیادتر دیگر هم به نفع طالب سقوط میکنه و آنگاه فرصت حکومت کردن برای از بزرگواران شاید مساعد نباشه.
داسې اندېښنې شته چې په افغانستان کې د سیاسي مخالفتونو په دوام سره به د سولې هڅې هم له ستونزو سره مخ شي. له سیاسیونو سره د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د پلاوي پر ټاکلو مشورې نه دي شوي. د تیرو ولسمشر ټاکنو نومان رحمت الله نبیل وایي د مذاکراتي پلاوي په ټاکلو او د سولې په نورو برخو کې له دا او نورو سیاستوالو سره هیڅ ډول سلا مشوره نه ده شوې او د حکومت هغه ادعا به دروغ ګڼي چې ګواکې له سیاسیونو سره یې مشورې کړې دي. نبیل په یوې خبري غونډه کې له سیاسیونو غوښتنه وکړه تر څو چې په هیواد کې ملي اجماع نه وي رامنځته شوي د سولې په خبرو کې د برخه نه اخلي. نوموړی د افغانستان سیاسي وضعیت د اندېښنې وړ بولي او وایي که وضعیت همداسې دوام وکړي داعش او نورو ترهګرو ډلو ته به د فعالیت زمینه برابره شي. د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د افغان حکومت او امریکا لخوا په ګډه د جوړ شوي هیئت له اعلانېدو وروسته د ولسمشریزو ټاکنو نومان رحمت الله نبیل وایي چې د هیئت په ټاکلو او د سولې په خبرو کې له سیاسیونو سره مشورې نه دي شوي. رحمت الله نبیل د هیواد روان سیاسي وضعیت په اړه په یو خبري کنفرانس کې ویل چې د مذاکراتي پلاوي په ټاکلو او د سولې په نورو برخو کې له دا او نورو سیاسي مشرانو سره هیڅ سلا مشورې نه دي شوي او نه هم دوی په جریان کې دي. نوموړی د حکومت هغه ادعاوې دروغ ګڼي چې ګواکې له سیاسیونو سره یې مشورې کړي دي. حکومت یک کلمه با ما در ارتباط صلح بحث نکرد، در حالی که موقف ما پارسال قبل از اینکه حکومت موقف بگیره ما در 14 ماده موقف خود واضح ساختیم. این به این معنی نیست که گویا ما از وضعیت آگاهی نداریم، ما از وضعیت خوب آگاهی داریم. رحمت الله نبیل وایي افغان حکومت امریکا او طالبان د سولې په خبرو کې صادق نه دي او د سولې په برخه کې د دوی پر دریځونو شک لري. نبیل له سیاسیونو غوښتنه وکړه چې تر هغې د سولې خبرو ته وړاندې نشي څو په کور دننه ملي اجماع نه وي رامنځته شوې. شما سیاسیون افغانستان تقاضا میکنیم که تا وقت با مذاکرات صلح نرن تا اینجا ما با یک اجماع نرسیم. اگر ما به شکل مثلث وارد مذاکرات میشیم باخت حتمی از ماست. هم جنگ را میبازیم هم صلح را در صورت میبازیم. نوموړی د افغانستان سیاسي وضعیت د اندېښنې وړ بولي او وایي که وضعیت همداسې دوام وکړي ممکن داعش او نورو ترهګرو ډلو ته به په افغانستان کې د ښه فعالیت زمینه برابره شي. رحمت الله نبیل د افغانستان اوسني سیاسي وضعیت په اړه اندېښنه وښوده او وایي د سیاسیونو ناسنجیده حرکتونه به هیواد له بحران سره مخ کړي. نوموړی وایي تازه د افغانستان په شمالي او نورو ولایتونو کې د یو شمېر انتخاباتي ټیمونو لخوا وسلې ویشل شوي چې دا د جدي اندېښنې وړ خبره ده. چې بله په بعض ولایتو کې متاسفانه اصالات توزیع کیږي، توزیع شوې ده او خدای دې وکړي چې مو خبره تر اوسه پورې په هیڅ صورت پرې نه ږدو چې لاړه شي. د ولسمشریزو ټاکنو نومان رحمت الله نبیل د سولې په برخه کې له سیاسیونو سره د حکومت د سلا مشورو نه کولو په اړه څرګندونې داسې مهال کوي چې تیره ورځ افغان حکومت او امریکا په ګډه بین الافغاني مذاکراتو لپاره د یو 15 کسیز هیئت نوملړ نهایي کړی دی. په همدې حال کې یو شمېر سیاسي ګوندونه وایي له وسله والو طالبانو سره د مذاکراتي پلاوي په اړه له دوی سره هیڅ ډول مشوره نه ده شوې. دوی وایي مرکچي پلاوی یو اړخیز ټاکل شوی او ټینګار کوي چې د مذاکراتي پلاوي په تړاو د له ټولو ګوندونو او سیاسي جریانونو سره سلا مشورې وشي. ویل کېږي چې پر سیاسي احزابو او جریانونو سربېره د مرکچي پلاوي په تړاو له سپېدار ماڼۍ سره هم سلا مشوره نه ده شوې. که څه هم افغان حکومت د مذاکراتي پلاوي د نهایي کېدو خبر ورکوي او وایي چې د سولې د خبرو د نیټې د مشخص کېدو سره به یو ځای اعلان شي، خو ځینې سیاسي ګوندونه او سیاسي جریانونه نیوکه کوي چې حکومت پلاوی نهایي کړی خو د پلاوي په اړه له دوی سره مشوره نه ده شوې. د افغانستان د ملي پیوستون نهضت وایي چې د مرکچي پلاوي په تړاو له هیڅ لوري سره مشوره نه ده شوې او دا پلاوی هیڅ لوري ته د منلو نه دی. به صورت قطع امروی هیچ یک حزب تا به حال را صحبت نشده و فکر نکنم که این مسئله اینقدر ساده هم باشه که به یک روز ما بتانیم به نتیجه برسیم و موضوعاتی که باید امروی طالبان صحبت شود سر از او تفاهم کلی تمام احزاب و حکومت افغانستان باشه. ما در چنین یک مثلث شکسته
آشان اگر وارد بحث مذاکرات میشیم این خطر داره. په ورته وخت کې د ولسمشر سلاکار وحید عمر وایي چې دوی پلاوی نهایي کړی د پلاوی په تړاو سلا مشورې بشپړې کړي او د مذاکراتو د وخت او ځای ته روښانه کېدو وروسته به دوی دغه پلاوی اعلان کړي. آیت د منګ لخوا نهایي سوی مشورې پې سوي دي، آیت جوړ ده، هر وخت چې د مذاکرې نیټه او ځای وټاکل سي او قرارداد سي چې آیت د مذاکرې ته حاضر سي، هغه وخت کې به موږ آیت اعلان کړو. په ورته وخت کې افغان حکومت وایي چې له طالبانو سره د مذاکراتي پلاوي د ځنډ لامل له ګوندونو او مشرانو سره سلا او مشوره ده. مذاکراتي ټیم د غړو په اړه باندې پراخ سلا مشورې روانې تر د نهایي کېدلو په حال کې دي او کله چې د ځینو شخصیتونو او د ځینو اړخونو مشوره ورباندې واخیستله شي دا به نهایي شي او بیا به له رسنیو له لارې د ټول ملت سره شریک شي. زموږ هڅه دا ده چې هغه مرکچي پلاوی چې د افغانستان جمهوري د افغانستان اسلامي جمهوریت له ادرس نه معرفي کیږي دا مرکچي پلاوی وکولای شي د ټول افغانستان استازیتوب وکړي او دا وکولای شي چې د افغانستان نننۍ ارزښتونه لاسته راوړنې نه ملاتړ وکړي. د افغان حکومت پر پلاوي نیوکې داسې مهال دي چې کابل نیوز ته د رسیدلو معلوماتو په اساس د دې پلاوي مشري معصوم ستانکزی کوي چې په ترکیب کې د ملي شورا او ځینو سیاسي ګوندونو استازي لکه محمد ناطقي، زرار احمد مقبل، کریم امین، باتور دوستم، عنایت الله بلیغ، زینب موحد، عبدالهادي ارغندیوال، حبیبه سرابی، رسول طالب، کلیم الله نقیبی، جنرال ایوب انصاری، اورزلا نعمت، نادر نادری، متین بیگ او شریفه زرمتی شامل دي. په هرات ولایت کې پر کرونا ویروس سخت او شکمن کسان له روغتون څخه تښتېدلي دي. په دې روغتون کې ډاکټران وایي شاوخوا 50 تنه دغه ناروغان په تېښته بریالي شوي دي. دوی وایي هغه کسان چې تښتېدلي دي له دې مخکې د خپلې درملنې په برخه کې له بې پروایۍ شکایت کړی و. د وروستیو راپورونو له مخې په هرات ولایت کې پر کرونا ویروس د اخته کسانو شمېر 1200 تنو ته لوړ شوی ده. په همدې حال کې په افغانستان کې د کرونا ویروس مثبت پیښې 21 ته ورسېدې. د روغتیا وزارت وایي تازه په هرات، بادغیس او لوګر ولایتونو کې د کرونا 15 مثبت پیښې ثبت شوي چې ورسره پر کوویډ 19 د اخته کسانو شمېر 21 تنو ته لوړ شوی ده. چارواکي وایي سره له نن څخه په هېواد کې ټول د واده هوټلونه، عمومي حمامونه او د راټولېدنې ټولې مناسبتي ناستې د وري میاشتې تر 13 نیټې ځنډول شوي دي. په ورته مهال د ملکي خدمتونو خپلواک کمیسیون اعلان وکړ چې د پاخه عمر کسانو او میندواره مېرمنې دې کاري دفترونو ته نه ځي او خپلې چارې دې له کورونو څخه پرمخ وړي. په افغانستان کې د کرونا ویروس له هرات وروسته بادغیس، کاپیسا، لوګر، بلخ، سمنګان او دایکنډي ته هم ورسید او په دې ناروغۍ د اخته کسانو شمېر 21 تنو ته لوړ شو. د عامه روغتیا وزیر وایي تازه په هرات، بادغیس او لوګر ولایتونو کې د کرونا 15 مثبت پیښې ثبت شوې او په دې ناروغۍ اخته کسان له ایران څخه راغلي. 242 واقعه منفی، 21 واقعه مثبت و یک واقعه تحت بررسی است. از میان 21 واقعه 12 واقعه در هرات، 3 واقعه در ولایت سمنگان، 2 واقعه در ولایت لوگر، 1 واقعه در ولایت بادغیس، 1 واقعه در ولایت بلخ، 1 واقعه در ولایت کاپیسا و 1 واقعه هم در ولایت دایکنډي. دغه وزارت وایي اوس مهال د حکومت ډیر تمرکز په هرات ولایت دی او ډیر ژر به هلته یو سل بستریز روغتون هم فعال او د ډاکټرانو شمېر به زیات شي. د عامه روغتیا وزیر هغه راپورونه هم بې بنسټه وبل چې ګنې د تشخیص مرسته شوي کیټونه دې دوهم لاس وي، خو خبرداری ورکړ چې که ټول اړوند بنسټونه په ګډه همکاري ونه کړي ممکن بشري ناورین رامنځته شي. ما با یک تهدید ملی مواجه شده ایم. وزارت صحت عامه یکی از ارگانهای مسئول مبارزه با این پدیده شوم می باشد. بر مردمم صدا می کنم هر یکتان یک رسانه شوید، هر یکتان مبلغ صحیح شوید و پیام‌های ساده ما را به دیگران برسانید و طبق آن عمل نمایید تا مردم خویش را از این فاجعه نجات دهیم، ورنه با سالنگاری منتظر یک فاجعه انسانی باشید.
په ورته مهال د ولسمشر غني له لوري د کرونا وایروس په تړاو د عامه پوهاوي ځانګړې کمیټې په خپلې لومړنۍ ناسته کې اعلان وکړ چې سل له نن څخه به د واده سالونونه او عمومي حمامونه تړل کیږي او ټولې مناسبتي ناستې به وځنډیږي. تصمیم ای است که از تمام مراسم مناسبتی که در او امکان تجمع یک تعداد کلان افراد وجود دارد قطعا باید جلوگیری شود. خواهش ما از وزارت محترم داخله و از شاروالی کابل ای است که با تمام مسئولین سالون‌های عروسی واضح هدایت داده شود که تمام برنامه‌های خود را ملغا بکنند. این تصمیم قطعی است، هیچ شک و شبهه در این مورد وجود ندارد. عین تصمیم در مورد حوض‌های آببازی و حمام‌های عمومی و در مجموع حمام‌ها هم وجود دارد. د ملکی خدمتونو خپلواک کمیسیون هم اعلان وکړ چې د پاخه عمر کسان او امیندواره میرمنې د کاري دفترونو ته نه ځي او خپلې چارې دې له کورونو څخه پرمخ وړي. د عامه روغتیا وزیر وایي د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره لومړۍ درجه تدابیر نیول شوي او هڅه کوي چې د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره ټول ممکنه اقدامات ترسره کړي. په همدې حال کې پاکستان د کوویډ 19 یا کرونا ویروس خپرېدو د مخنیوي لپاره د تورخم دروازه وتړله. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي د تورخم دروازه تېره شپه 11 بجې د دې لپاره تړل شوې چې د کرونا ویروس د خپرېدو مخنیوی وشي. په ورته مهال یو شمېر افغان سوداګر د تورخم دروازې تړل کېدل د دواړو هیوادونو په زیان بولي او وایي له دې سره د خوراکي او نورو توکو بیې لوړېږي. دوی وایي دروازه باید د سوداګرۍ او ترانسپورټ پر مخ خلاصوي. پاکستان د افغانستان سره د تورخم دروازه د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره وتړله. د ننګرهار چارواکي وایي د تورخم دروازه تېره شپه شاوخوا 11 بجې پاکستان هیواد تړلې ده چې په دې سره پاکستان ته د مسافرو تګ راتګ او سوداګري هم بنده شوې ده. په تورخم بندر کې یو شمېر افغان سوداګر وایي چې د دې دروازې د تړل کېدو بده اغېزه دا ده چې خلکو او سوداګرو ته به ډېر مالي زیانونه ورسیږي او د توکو بیې به لوړې شي. دغه دروازه چې بیګا د پاکستان 12 بجې او د افغانستان په 11 بجې باندې د حکومت لخوا تړل شوې ده او بد اغېزه دغه ده چې که چېرته د خلکو د تګ راتګ دپاره بند شي خو دا ښه خبره ده. تجارت دپاره دې ځکه نه بندوي چې دواړو خواته دا غټ تاوان دی. سرحد تجارتي او دغه دپاره وتاړه دا دواړو دپاره ضرر دی. مثال دا د کرونا نه یو غټ ضرر دا دی چې اوس دلته د خوراکي توکي چې دي هم دې پلو ګرانېږي هم پلو ګرانېږي. د هغې خوا نه هم دا اوس د تازه میوې را روانې دي هلته ولاړې دي مثلا غوړي را روان دي دا ټول هغه اولیه مواد چې کوم دي د دواړو خواو ته د ضرر دغه دا د کرونا نه یو غټ دغه وارث دا دی چې زیات اثر یې په غریبو خواو باندې په دواړو خواو باندې ولي. په تورخم کې افغان سوداګر وایي که دواړه حکومتونه د مسافرینو پر مخ دروازې تړي د وایروس مخه به ونیول شي خو که د ترانسپورت پر وړاندې همداسې بنده وساتي خلکو ته به ګڼې اقتصادي ستونزې پیدا شي. دوی وایي دواړه لوري باید سوداګرۍ ته اجازه ورکړي. مونږ د دواړو دولتونو دا غوښتنه لرو چې هغو په هغه دولتي چوکاټ کې دغه مسله د تجارت سره حل کړه ځکه چې اوس یو ډریور یو کلینډر دی دواړه د دوه چک کېدم اسان دي دوه کسان دي که د مسافرینو په مخ یې تړي د مریضانو په مخ ودې تړي خو د تجارت باید سره قطع نشي. پاکستان داسې مهال د کرونا ویروس خپرېدو د مخنیوي په هدف د تورخم دروازه د مسافرینو او سوداګرو پر مخ تړلې چې اوس مهال د ننګرهار په شمول په ټول افغانستان کې د توکو په بیو کې لوړوالی راغلی دی. بلخوا بیا د هیواد په بازارونو کې د خوراکي توکو بیې 40 سلنه لوړې شوې دي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤلین وایي په افغانستان کې د کرونا ویروس پیښو له زیاتوالي سره په بازارونو کې د خوراکي توکو بیې لوړې شوي او یو شمېر پلورونکي او سوداګر پر احتکار تورنوي. په همدې حال کې د کابل ښار اوسېدونکي وایي حکومت د دې وضعیت د کنټرول په برخه کې پاتې راغلی دی. خو کورنۍ چارو وزارت خپلو ټولو منصوبینو ته له هغو کسانو سره د جدي قانوني چلند سپارښتنه کړې چې د خوراکي او لومړنیو توکو په برخه کې احتکار کوي. هیواد کې د کرونا ویروس پیښو له زیاتوالي سره کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د خوراکي توکو او نورو موادو بیو کې د پام وړ لوړوالی راغلی.
د کابل ښار اوسیدونکي وایي چې کابل د کرونا ویروس له امله د کابل ښار په بازارونو کې د خوراکي موادو بیې 40% لوړې شوي. دوی له حکومت غواړي څو دا وضعیت کنټرول کړي. از کرونا مردم میکنه میترسه که از کیاتی میترسه هر نفر اگه یک بوجی دما خورده میتونه او آمده 2 بوجی 3 بوجی را میورده. قیمتی از دین روز پتر 1500 بود امروز 2200 است. 1 کیلو چای 300 روپیه بود امروز 3500 روپیه است. یک بوجی برنج 1800 بود امروز 2100 روپیه است. با جایی که کشور اسلامی است ما شما باید که مواد اولیه را چیزی که نرخ تمام میشه فایده کم بگیریم، ولی برعکس کشورهای اسلامی یا کفری دیگه کشورها نرخ‌ها را استاندارد یا پایین میکنه در حالتها. خو د خوراکي توکو یو شمېر پلورونکي د خوراکي او نورو توکو په بیو کې د لوړوالي علت د سوداګرو له لوري احتکار ګڼي. خو له دیني اړخه د موادو ذخیره کول او احتکار څه حکم لري؟ مقصر هم است که سرحد بسته شده، مقصر دیگه تجارای کلان است که مال خود نمیفروشه. مال خود دیروز $15 روغن میگفت امروز $18. یک پیپ روغن $3 بالا برده. یک تون آرد دیروز $405 میگفت امروز $440 میگه. دیروز تجاران بالا بردن نرخ. و یک مصیبت، یک بلا یا وبا کروناست، وبای دیگه ای که انسان ها خودشان به دست خود ساخته و احتکار است. از احتکار پرهیز بکنین، با مردم تعاون و همکاری بکنین. احتکار شرعا حرام است. مالی که از را به دست می آید مال حرام است. په ورته مهال د سوداګرۍ او صنایعو خوني مسؤلان پلورونکي او سوداګر په احتکار تورنوي او له حکومت څخه غواړي څو د قانون په اساس د احتکار کوونکو پر وړاندې چلند وکړي. په اقتصاد وزارت وایي چې د بیو د کموالي لپاره یې طرح تر لاس لاندې ده که از مجبوریت مردم استفاده نکنند. این جنسی که فعلا پیشوا هستند همون جنس هستند که در وقت ارزانی او را خریدن. ما امیدوار هستیم که دولت هم با ما همکار شود و مطابق قانون احتکار و قانون دفاع از مستهلکین او کسایی که ناروا میکنند برای او جزا داده شود. که در او اقدام مشخصا حمایت از سرمایه گذار مطرح است، اعطای قرضها مطرح است و در عین زمان تشویق سکتور خصوصی به خاطر رعایت شرایط اقتصادی مردم افغانستان مشخصا قشر آسیب پذیر مطرح. د خوراکي توکو په ځانګړې توګه د وړو وریژو او غوړیو بیې داسې مهال لوړیږي چې تازه پاکستان او ځینو نورو هیوادونو د کرونا ویروس خپرېدو څخه د مخنیوي په هدف له افغانستان سره خپلې دروازې تړلې دي. د بندیانو د آزادېدو او د سولې پروسې رهبرۍ لپاره د ټول شموله شورا جوړه شي. د ښځو ولایتي شبکې مسؤلینو په یوې خبري غونډه کې وویل چې له بېلابېلو اړخونو د ټول شموله شورا جوړه شي څو د سولې بهیر مشري وکولی شي چې د بندیانو د خلاصون او باور جوړونې پر اقداماتو بحث وکړي. دوی وایي په بین الافغاني مذاکراتو کې د ښځو ونډه باید سمبولیکه نه وي او معناداره مشارکت ولري. دوی د حکومتي مشرانو اوسنی اختلاف هم د اندېښنې وړ بولي او وایي روان وضعیت د سولې پروسه خورا اغېزمنه کړې ده. خپلې غوښتنې دي په دری کې اعلامیه تاسو ته د ښځو ولایتي شبکه چې په 15 ولایتونو کې غړي لري د یوې خبري ناستې پر مهال د بین الافغاني مذاکراتو په اړه خپلې غوښتنې مطرح کړې. دوی وایي چې په مذاکراتو کې د ښځو سمبولیکه ونډه د منلو نه ده او اړتیا ده چې ښځې، ځوانان او مدني ټولنې معناداره مشارکت ولري. دوی وایي چې د مذاکراتو لپاره باید یو همشموله شورا جوړه شي څو دغه پروسه رهبري او د بندیانو د خلاصون او د باور جوړونې پر اقداماتو خبرې وکړي. د مخور مشرانو او بیلابیلو ډلو د استازو یوه همشموله شورا باید جوړه شي ترڅو د سولې پروسه رهبري کړي. دغه شورا کولی شي چې د بندیانو د خلاصون او د باور جوړونې د اقداماتو په اړه بحث وکړي. تنها حضور نمایندگان بازیگران مسلح، طرفهای درگیر و احزاب سیاسی بدون حضور نمایندگان زنان در این روند کافی نیست. ما خواستار نمایندگی با مفهوم و تأثیرگذار زنان، جوانان و سایر اقشار جامعه هستیم. دوی د جګړې له ښکېلو اړخونو غواړي چې د سولې د ټینګښت لپاره د خپلې هڅې چټکې کړي. د ښځو ولایتي شبکې مسؤلین وایي چې حکومت دې د طالب بندیانو هغه زندانیان لومړی آزاد کړي چې په سپکو جرایمو تورن دي. دوی همداراز د حکومت د رهبرۍ په کچه ستونزو او موازي جوړښتونو په تړاو هم اندېښنې ښیي.
دوی وایي چې روان وضعیت د سولې پر پروسې خورا اغېزې کړي او په کار ده چې د حکومت رهبرات په خپلو کې د سولې پر ټینګښت سلا شي او روان وضعیت ته د پای ټکی کیږدي. موږ په ټولو سیاسونو باندې جاغ کوو چې هغوی فعلا خپل سیاسي اهداف یو طرف ته کښېږدي او د قانون ته احترام قایل سي او په قانون مطابق باید هغوی د صلح پروسې او هغه ملي ارزښتو ته باید دوی ډیره توجه ولري. حکومت باید په لومړي سر کې هغه بندیان خوشي کړي چې د نورو په پرتله په سپکو جرایمو مرتکب دي. د بندیانو په لیست کې بهرنۍ جنګیالي باید د ملت له سترګو پټ نه وي. د ښځو ولایتي شبکې مسؤلین په داسې حال کې د بین الافغاني مذاکراتو کې د ښځو پر سمبولیک حضور نیوکه کوي چې په رسنیو کې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره په خپور شوي لیست کې 3 تنه میرمنې په دغه لیست کې شاملې دي. واشنگټن پوسټ ورځپاڼې د افغانستان د وران سیاسي بحران له اړخه د اندېښنو په اړه مقاله خپره کړې ده. په دې مقاله کې راغلي چې ډېر خلک د ولسمشر غني او عبدالله لخوا د ولسمشرانو په توګه تر لوړې وروسته وضعیت له توپانه د وړاندې ارامښت په سترګه ګوري او اندېښنه لري چې هیواد به بیا په خپل منځي جګړو کې ښکېل شي. سرچینې د افغانستان د ملي امنیت شورا د پخواني سلاکار زلمی رسول خولې لیکلي که تر راتلونکو 10 ورځو د دې کړکېچ په حل کې پرمختګ ونه شي نو هر څه به له کنټرول څخه ووځي. واشنگټن پوسټ لیکلي چې د جاړی لپاره ډاکټر عبدالله او د هغه تر ټولو پیاوړي ملاتړي جنرال دوستم ته ډېر وړاندیزونه هم شوي خو دوی نه دي منلي. بیا هم ښه راغلاست. د نړۍ په کچه د کوویډ-19 یا کرونا ویروس له امله د مړو شویو کسانو شمېر له 4,000 واوښت. پر دې ویروس د اخته کسانو شمېر هم 122,000 ته رسېدلی دی. په ایران کې په تېرو 24 ساعتونو کې د 129 تنو له مړینې سره د کرونا ویروس د قربانیانو شمېر 853 او ایټالیا کې 368 کسانو په مړینې سره 1309 ته رسېدلی دی. په ورته وخت کې د ایران ولسمشر حسن روحاني وایي هیواد د کرونا ویروس د اوج له نقطې اوښتی او تر دې وروسته به وضعیت په سوکه ډول کابو کړي. له دې سره سم روانه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا د خدای په امان.